زما کم بخت زلگیا زرا زرا شوی کنا زما کم بخت زلگیا زرا زرا شوی کنا پچا باور وکړم چاته دې وس پړم اے پچا باور وکړم چاته دې وس پړم پما بس څوک خپشي څوک به میزان ته جوخ کړي پما بس څوک خپشي څوک به میزان ته جوخ کړي پما یو ته پوهیږي مینه بس پما یو ته پوهیږي اے مینه بس کا کنه دومره سزا پوره اوس خو راغاړی وزه اوس خو راغاړی وزه د ژوند ستړی یم او بیا بېتانه مړی یم په خوله مې چم چم وینه راغله ستا بې روخي راته د زړه شلوي رګونه.